أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. د لا یستحی د دې معنی نه مخکې اول عام د حیا مانس د کول پکار دی. حیا څه ته وایي؟ حیا ویل کیږي خلق یمنع الشخص من الفعل القبیح. هر هغه خوی چې هغه منی کوي بنی آدم لرا د قبیح فعل نه د یو قبیح کار نه چې بنده منی کوي داسې خوی ته حیا وایي. یعنی د یو نامناسبه او د یو ناکاره کار نه چې بندی آدم منی کوي نو داسې خوی ته حیا وایي. لکه بنی آدم دا نه برداشت کوي چې یاره په یو مجمع کې دی زما عورت ښکاره شي. داسې د مشکات شریف لوی شارح دی او د شاه نور شاه صاحب په شاګردانو کې هغه لوی حیثیت لري. مولانا محمد ادریس کندهلوی هغه د مشکات شریف شرح ده التعلیق السبیح په هغې کې د حیا و اقسام ذکر کړی دی. هغه ټول خو دلته کې بیانول نه دي پکار مناسب هم نه دي خو بنیادی طور باندې هغه په دو تقسیم دی. یو حیا محموده ده او یو حیا مذمومه ده. حیا محموده دی ته وایي چې هغه ښه حیا یي ښه حیا پکار چې کومه ده چې بنی آدم له پکار ده چې هغه دې پکې ای نو دې ته حیا محموده وایي. او یو حیا مذمومه ده داسې حیا چې هغه قابل مذمت ده نه ده پکار. محموده حیا څه ده؟ نو محموده حیا دغه ده چې یعنی چا کې حیا ډېر وي نو هغه د خلکو مخکې کمیس اوباسل هم ګواره کوي نه. دا حیا په عثمان رضی الله عنه کې ډېره زیاته ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځای کې تشریف فرماو او دا زنګون نه لاندې دا خپه ښکارېده نو ابوبکر رضی الله عنه راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هماغه شان ناست و بیا عمر راغی پیغمبر علیه السلام هماغه شان ناست و په دې کې عثمان رضی الله عنه لار کې هغه سر ته راښکاره شو نو پیغمبر علیه السلام زر هغه پینسه راښکته کړه خپه پټه کړه. نو چا تپوس وکړه چې جی د ابوبکر صدیق په راتلو باندې تاسو خپه پټه نه کړه د عمر پر راتلو هم خپه پټه نه کړه. عثمان چې راښکاره شه تاسو خپه پټه کړه. پیغمبر پاک وفرمایل چې زه د هغه سړي نه څنګه حیا ونه کړم چې د چا نه د الله فرشتې په اسمانونو کې هم حیا کوي او تاسو د جمعې په خطبه کې دا ټکی اورئ که نه
وأصدقهم حياءً عثمان. ده محمود حياء أيوة مزمومة حياء مزمومة حياء ده چې مثال په تور بني آدم ته داسې یو پوشیده مسله را پیښه شرعي مسله او دې تپوس نشي کولی مولا صاحب ته به څنګه وایم چې زما داسې پلان کې چل دی شرم دی پتو پاو لگی نو شرم خود کنه دا تپوس پکار دی چې دا مسئله دی حل شي کنه نو دا حیا نه دا پکار خا دا اخو مضمون حیا دا شریعت شری مسئله و ترا پیخا دا و مولا نه تپوس نشی کولی چې ما ته دا چل دی بس دا خود ته حیا معنی وشوا اوس دلته د حیا څه مطلب دی نو اصل کې حیا باعث وي په ترک د شی باندې ښه اے دا حیا د سسیز د کولو نوم نه دی د نه کولو نوم دی پوه شوې روژه او د مانځه مثال دی د روژې د مانځه مثال دی مونځ د کولو نوم دی که د نه کولو نوم دی د کولو نوم دی او روژه د نه کولو نوم دی نه خوراک نه سکاک نو روژه یو عدمی شی دی سلبی عبادت دی چې ته به یو کار نه کوې نو دغه شان دا حیا چې ده نو دا هم ګورې د نه کولو نوم دی ځکه د حیا په نتیجه کې خلک چې کوم دی نو یو کار نه کوي تاسو په دې خبره جوړ راغله که نه یعنی دا حیا داسې نه ده چې دا حیا د یو کار نوم دی نه نه دا حیا د یو کار د نه کولو په وجه وي به نو چې کله په دې پوه شوې نو اوس په دې پوه شوه چې یو د حیا مبتدا ده یو یې منتها ده یو د حیا سر دی یو یې اخر دی بس لنډه داسې شوې ځه نو د حیا سر چې دی که نه سر هغه یو خوی دی چې بني آدم کې وي یو خوی دی دا خوی په یو فطرت کې د سړي موجود دی بس د سر شو هغه خوی زی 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 نو دې دل ورسی چې دې بیا یو کار نه کوي نو دغه کار تر کول څه دي وای اوس نه دا تر کار تر کول دې منتها ده دې انتها ده او شروع د دې نه وشي چې دې یو خوی دی نو ما تا ته څه ووي چې د حیا تعریف څه دی خلق یمنع الشخص من الفعل القبیح دا یو خوی دی چې بني آدم منی کوي د قبیح کار نه ټیک شوه نو دا خوی چې دی دا د دې مبتدا شوه دی سر دی او هغه کار پرېښودل وایه اوس هغه منتها شوه ټیک شوه اوس چې کله ته د الله په حق کې دا حیا ټکی استعمال کړې چې الله تعالی حیا نه کوي ان الله لا یستحیی نو د دې نه به دا ټول تعریف نی مراد ګورې ځکه چې الله تعالی داسې به نه وایي چې د الله تعالی خوی دی داسې خو ته نه شي ویلی په خبره پوهېږي داسې خو نه شي ویلی چې د الله خوی خلقون نو دلته کې دا حیا صرف دغه منتها په طور باندې استعمال شوې ده دغه منتها په معنی استعمال شوې ده پرېښودل ترک کول د دې وجې چې کله ته دا وپېژنده چې د حیا منتها څه ده یو شی نه کول نو ان الله لا یستحی معنی اوس څه ده الله نه کوي بس الله باندې داسې څه شی باعث نشته چې د هغې په وجه الله هغه کار کول مطلب دا چې ترک کوي باعث مې نشته خو الله تعالی نه کوي بس د دې وجې امام قرطبی د دې معنی دا کړې ده ان الله لا یستحی ان الله لا یترکو او بیا ویلي دي لا یمتنع الله نه منی کیږي بلکې او کار کوي دا حیا خدای نه کوي ان الله لا یستحی ان لا یترکو نه پرېږدي او کار لا یمتنع منع کیږي نه ان یضرب مثلا د دې نه چې
یو مثال بیان کی نو امید لرم چې په دې قصه به پوه شوې نو خدای ته مې توبه ای. مثال بیانول ضربه یزربو دا خو والو ته وایي نو دا وال نه دي واله وهل دا ټکي په پښتو کې هم ګورې د ګڼو مانو دپاره استعمالېږي یوازې د والو دپاره نه استعمالېږي مار نه یوازې د دې دپاره نه استعمالېږي پښتو کې خلک وایي بلا لارو مواله اواله ښه دیوال مې وو لار مې وواله دا جدا معنی ده دیوال مې وو دا جدا معنی ده او سړی مې وو دا جدا معنی ده او د درې واړو دپاره وهل استعمالېږي دغه شان قرآن شریف کې ام د یزربا نو ضرب خو والو ته وایي او د والو د لارې والو دپاره دا قرآن کې هم استعمال شوی دی عربی کې هم د لارې والو دپاره استعمالېږي ګوره ښه تدریب دغه ضربتم فی الارض داسې راغلی که نه تاسو چې کله په ځمکه کې ځای ځای چې لار وښی او دلته کې دا بیان دپاره استعمال شوی دی ښه ان یضرب چې بیان کې خدای پاک داسې نه چې وی وی معنی ته وایي چې ضرب دا مختلفو معنو کې یو ټکی استعمالېږي دا مشترکن فیه الفاظ دې ته ویل کېږي یو ټکی شپېته معنی ای او دا شی پښتو کې شته نو په عربی کې خو به خامخا دی که نه عربي خو ډېره وسیع ژبه ده پښتو خو خواره ژبه ده هره ژبه خواره ده او په پښتو کې هم شته لکه د ګنډل استن ته هم ستن وایي که نه سرنج ته هم ستن وایي او د بجلی ستنې ته هم ستن وایي د ټلینار هغې ته هم ستن وایي او کوټه کې چې ولاړه وي هغې ته هم ستن وایي پیلر ته نو او ستن یو ده دغه شان دا ضرب نو بیان کې مثلا یو مثال دلته کې خدا ما تاسو ته ویلي چې یو مثل دی یو مثال دی یو نظیر دی یو مثل دی مختلف الفاظ دي د ټولو ځان ځان له معنی ده نو دلته کې به اوس دا خو مثل دی نو د دې معنی به څنګه کوي مثال نه صفت عجیبه الله تعالی د دې نه منې کېږي چې بیان کی یو صفت عجیبه مثلا دا مثلا د یضربا مفعول به دی او دا تنوین پکې د تعمیم دپاره راغلی دی اس هم دا قانون زده کا چې دا قانون زده کا چې نکره په سیاق د نفی کې عموم فایده کوي یعنی چې کله یو شی نکره ذکر شي نکره الف لام سره نی مثال پتو عامه خبره چې کیا کنه چې الف لام سره نی نکره ذکر شي رجلن الرجل نه رجلن نو بیا او جمله منفی وي جمله منفی وي په سیاق د نفی کې نو هغه عموم فایده کوي نو د دې مطلب څه شو الله پاک نه منی کېږي د دې نه چې بیان کی نومې صفت عجیبه هر قسم چې وي او بیا دا ما دا ورله نور تاکید ورکوي دا ما ورله نور تاکید ورکوي نو د دې نو پښتو کې څه تعبیر وکړي داسې پښتو کې چې وچه پښتو وای نو داسې به وای الله پاک حیا نه کوي الله نه منې کېږي د دې نه چې بیان کی یو مثال د مثالونو نه یو صفت عجیبه د صفات عجیبو نه د دې بیانولو نه خدای څه شرم نه کوي او منې کېږي نه بعوضتن دا بعوضتن د عطف بیان دی لکه ماشه شو بعوضه ماشه ته وایي فما فوقها او یا د دې نه پاس څه شی د دې ماشې نه سیوا
که خدای د ماشی مثال ورکی اکا د دی ماشی نه سیوا د سشی مثال ورکی فوق د دنه سیوا سه د سشی مثال ورکی او دا فوقیت دا دو قسمه ده یا فوقیت په حقارت کې یا فوقیت په جسامت کې نو کدا سی وې چې د دین سیوا په جسامت کې ان کدا ماشی مثال ورکې یا کدا ماشی نه سیوای په جسامت کې نو سیوا ته نس شي مچ ته سیوای ادا مچ مثال خو خدای ورکړم دې یا ایوه الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب دا چې څوک د الله نه سوا د بل چا نه څه شی غواړي نو دا دونه بیوقوف دي چې د دې دا معبود نه دی دا که مچ د دې نه خوراک وتښتي نو هغه د خپل دغه مچ نه هغه خوراک نه شي اخیستی د هغه د خولې نه نو دا هغوی په مچ قدرت نه لري دی ورته وایي زوی راکا نو ضعف الطالب والمطلوب طلبگار هم کمزور دی او چې د چا نه غواړي نو هغه هم کمزور دی نو هلته کې د مچ مثال ورکړی دی فما فوقها دویمه معنا فما فوقها فی الحقارت چې په حقارت کې او په سپکاوي کې د ماشی نه ملاندې لکه د ماشی وزر جناح بعوزتن زی په ځای په حدیث کې راټک راغلی د ماشی وزر نو که د ماشی د وزر نه ام یو د ماشی نه ام یو شی کمی لکه د ماشی وزر او هغه خدای په مثال کې بیان کی نو دا د خدای لپاره څه ده شرم خبره نه ده د حیا خبره نه ده دا به بیانوي دقسې ولي دا د وجه وی اوس فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم بس اغه خلق چې چا ایمان راوړل نو هغه پوهیږي په دې باندې چې انه الحق من ربهم دا صفته عجیبه چې بیان کړی دی او دا مثال بیان کړی دی دا برحق مثال دی د هغې د رب د طرفه واما الذين كفروا ځکه د ایمان والو هغې په دې خبرو باندې پروا نشته چې شی غټ بیان کا وړوکی بیان کا او شی غټ بیانول پکار دی که وړوکی بیانول پکار دی دا ته وایي دا ته اوس وایمه چې په دې مثال کې ته سیز وړوکی بیان کې نوخه به یې که غټ بیان کې نوخه به یې خدا ده چې ایمان خاوندان چې دین هغې خو په دې خبرو پروا نشته چې خدای د څه شي مثال ورکړه هغې وایي بس چې خدای ویلی دی حق ویلی دی خزیمہ ابن ثابت صحابی و خزیمہ ابن ثابت انصاری نو پیغمبر پاک ته یو سړی سره یو معاملہ و پلار کې ولاړو نو هغه سړی و ته وی دغه دی تا سره گواشته دی په دې مسله آی نمخ کې معاملہ دغه نمخ کې تیر شوی و خو تا سره په دې باندې گواشته نو پیغمبر پاک سره په هغه وخت کې گواه ځکه نو چې هغه کم سات کې هغه معامله کېده نو هغه وخت کې خو گواه و نه نبی کریم ورته لږ شانتې خاموش نو دی هلته چې ته د ونې یا د دیوال میوال شاته به پټ ولاړو نو دی را ښکاره شه او هغه سړي ته وایي زه گوایم زما مخکې درته ویلي وو داسې چل شو نو بس هغه سړی خو ملامته شه لاړو نو دته پیغمبر پاک وی چې الکه خزیمه دا تا په دروغ غوایو کړه ته خو نه وې پاغه سات کې نو دا دروغ غوایي دی وکړه نو هغه وته وی جی تاسو مونږ ته د اسمان خبرې کوي چې په اسمان کې دا چل دی په جنت کې دا چل دی په دوزخ کې دا چل دی په عرش باندې دا دا نو مونږ انګ کې بند کر کې تاسو خبره باندې ایمان روړو نو دا خو د 500 روپو خبره په دې کې به مې یقین نه کوم تاسو په خپلې چې مونږ دا منو چې تاسو وایې چې په جنت کې دا چل دی امونږ وایي او ټیک ته بالکل چې تاسو ویلي به ټیک ته نه دا خو د دنیا د یو څو روپو شی وو
پدې کې مینه یره جی کدا کار ما په خپل سترګو لیدلې وې کنه نو دونه یقین مې نه لکه تاسو په دې خلې چې یقین نه. نو د ایمان خاوندان چې دي نو هغه د خدای او د رسول خبره په هغه کې سوچ د دې خبرې نه کوي چې اورې کسه په سوچ وکړم چې زما عقل اخلې په عقل له اورو لکه ته اور پرېږده کنه هغه پرېږده تا خبره عقل سي. د ایمان خاوندان په دې کې خپل عقل نه جنګي بلکې دا وایي چې انه الحق من ربهم دا زمونږ د رب خبره ده او بس حق بر حق خبره ده. واما الذين كفروا او هر چې کافران دي ويقولون نو هغوی داسې وایي ماذا اراد الله بهذا مثلا په دې باندې الله پاک د څه شي اراده کړې ده د صفت عجیبه بیانولو په اعتبار سره او د دې خبرې په اوس دونه لوی الله ته وګوره دونه لوی د هغه خدای ته وګوره او ویله د مچانو مثال بیانوي د ماشو مثالونه بیانوي په کار ده چې خدای خو غټ غټ خوسیزونه بیانولې غټ مثالونه بیانولې نو ایله د مچانو خبرې کوي یا د ماشو خبرې کوي دا د استهزاء په طور وایي ښه ټوکې کوي. نو الله وی یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا گمراہ کوي الله پاک په دې سره ډیر خلک او هدایت ور کوي ډیر ہوتا په دې قران باندې گمراہ کوي انا گمراہ والے مخ کې بیان کړه هدایت والے رستو بیان کړه نه پته ولګي چې گمراہ ډیر دی گمراہ ډیر دی هدایت والے لګ دی ګوره خود دې کې اوشي دی قران خو هدایت والے کتاب دی نو دا گمراہ پہ څنګه شو سړی نو بس دا خو عام خبر آسان خبر چاړه مفید شی دی کنه آو چاړه خو ډېر مفید شی نو دا قربانی به پسکې میوه به پس کټکې غوښه به پس کټکې الوګان دا به پس کټکې خو جو یو سړی یې په ځان کې عمرنی کنه او پورې را پورې د خېټې نه وباسي نو د هغه دپاره خو اپت دی کنه د هغه دپاره عذاب دی نور خو زمونږ دپاره خو چاړه لوی رحمت دی دا خدای نعمت دی چې ته اوس دا سیزونه پہ کټکې خو چې اوس یو سړی پہ ځان لې مرې اوري بھی کنه نو د هغه دپاره عذاب دی کنه نو د دې خدا مطلب نه دی چې دا چاړه عذاب دی خو د ده دپاره عذاب دی د ده د غلط استعمال د وجې د قشان قرآن خو د خدای هدایت دی خو د دې سړي دپاره چې چا داسې چل وکړ نو هغه دپاره عذاب دی او د هغه دپاره د تباهۍ ذریعه ده ځکه دې غلط استعمال کړ. اس دې ځای کې دوړو سره کثیرن ویلې دا مې یو سوال دی یضل به کثیرن او یهدی به کثیرن ډېر پہ گمراه شوي دي ډېر پہ الله گمراه کوي او ډېرو ته پہ ہدایت کوي نو چې یو طرف ته کثیر یاد کنه بل طرف ته قلیل یاد کوي اوسو ځکه چې کثیر خو یو طرف ته ای کنه دوړو طرف ته خو کثیر نه تله کې یو خو ډیر کی نه بل خو لک شي دا غینا نو جواب دا دی چې دا کثرت دا د تقابل د پاره نه ذکر کړی ښه دا د دې د پاره نه دی چې ګنه دا د بل په مقابله کې ډیر نه نه اسه ډیر خلق بس دا نه چې ګنه د ایمان او د کوپر اوس یو توازن دی چې ګنه په توازن بیانو چې دا ډیر او دا لګ دا څه نه بس نفس کثرت د دې داسې مثال دی چې لکه یو ځای کې د سجدې هغه آیت راغلی اوس ما نه آیت هېر دی چې را اور دغه شي نو بیا به راته رایاد شي خو د هغې دا مطلب دی چې ډېر خلک چې دي نو هغه الله ته سجده کوي ډېر خلک و کثیر من الناس دغه چې کوم دی ونی او پلان کې او ډېر خلک الله ته سجده کوي و کثیر من الناس ابیا اور پسې و کثیر حق علیه الضلاله او ډیر هغه دي چې باغی گمراهی مور لګیدل نو هغه چې کم خلق خدای ته سجده کوي نو هغه ته هم ډیر ویلې دي او هغه چې څوک گمراهی نه مور پچ لګیدل نو هغه ته هم ډیر ویلې دي د سورې حجر 18 نمبر آیت ته حج ها الشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب
وکثیر من الناس. آیا تاسو نه کتلی چې دا غرونه او دا اسمانونه او دا کسی پیسی دا ټول خدای ته سجده کوي؟ وکثیر من الناس او ډیر خلک هم ورته کوي. ډیر خلک دا مسلمانان ورته ټول کوي کنه. او ورپسې وایي وکثیر حق علیه العذاب. ډیر هغه دي چې په هغې عذاب ثابت. نو دا خو هم ډیر ادی خو هم ډیر. نو دې مطلب دا دی چې دا ډیروالی دا نفس ډیرواله دی، دا غبل په تقابل کې ډیرواله نه. پوه شو په پته؟ نو گمراه کوي په دې سره الله پاک ډیر خلک او ہدایت کوي په دې سره ډیر ہوتا. و ما یضل به او نو گمراه کوي په دې سره الا الفاسقین. فسق ستوي الخروج عن الطاعه، د اطاعت نه وتل، د اطاعت نه وتل دا څه دی؟ فسق. فاسق چې څوک د اطاعت نه وتی دې ته فاسق وایي. ولی البته دا خبره زده کا چې تاسو دا لفظ دا اصطلاح تاسو زده کړی وو، کلی مشکک او کلی متواتی ویلی مو. نو مفهوم کلی چې کله په ټولو افرادو علی سبیل التسویه صادق وي نو دې ته کلی متواتی وایي. لکه انسان کلی متواتی دی او په زید عمر بکر باندې ټولو باندې یو شان صادق دی، یو شان انسانان دی د انسانیت په حواله سره. او عالم څه دی؟ هغه کلی مشکک دی، ځکه چې هغه په علم کې خو بیا فرق وي. څوک ډېر عالم یې، څوک لږ عالم یې، څوک ډېر زیات یې، څوک لږ یې، څوک څنګه یې، څوک څنګه یې، دی د کلی مشکک وي. نو دا فسق چې دی نو دا هم کلی مشکک دی ګورې. او فاسق دا کلی مشکک دی. نو دې څه مطلب دی؟ چې ټول فاسقان خو یو شان نه کنه، ټول فاسقان یو شان نه. نو اعلی ترین فاسق څوک دی؟ اوچت فاسق د ټولو نه لوی مشرک. مشرک د ټولو نه لوی فاسق دی. هغه قرآن کې هغه باندې اطلاق شوی هم دی، افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا. آیا چې څوک مؤمن وي نو هغه د هغه چا په شان وي چې څوک فاسق وي؟ نو ولې مؤمن او فاسق دواړه یو نه شي کېدی؟ څه کېدی شي کنه چې سړی دی هم مؤمن وي هم دی فاسق وي؟ ولې چې مسلمان او ګناه وکړي نو دغه ګناه په وجه باندې فاسق شي کنه؟ خو مؤمن خو بیا هم کافر کېږي خو نه. نو دغه ځای کې د فاسق نه مراد بیا څه دی؟ مشرک. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا. نه فاسق نه مراد مشرکا. او عامه اصطلاح کې نو عامه اصطلاح کې خو فاسق چې دی نو هغه اسې ګناهګار ته وایي، عام ګناهګار ته وایي. هغه ولو که هغه مؤمن وي، مؤمن وایي خو ګناهګار نو فاسق ورته وایي. نو دلته کې د فاسق نه مراد هغه کافر فاسق دی ګوره. ځکه چې نفس هدایت خود ته شوي که نه، نفس هدایت که ورته نه وي شوی خو بیا به کافر وو که نه، خو هم کافر یادی که نه. چې ګمراه کی په دې قرآن سره نو هغه کافر یادی. نو ما یضل به الا الفاسقین، یعنی وما یضل به الا الکافرین ګوره. وړه درجه د فسق نه یادی، اوچته درجه د فسق چې هغه کفر دی هغه یادی. پاتې شو د دې خبرې جواب چیرا الله ته وګوره او د وړو وړو مثالونو ته وګوره. د الله ذات خو ډېر بالاتر دی، نو هغه لږ د مچانو مثال ورکوي د ماشو. نو دا ډېر د بیوقوفتوب اعتراض دی، ځکه مناسبت په ممثل او ممثل لهو کی ضروری وی د ممثل سره د هغې څه کار نه ګوره. پوه شوې؟ مولا وایي چې دا دې څه وایي. مناسبت په مابین د ممثل ممثل لهو کی ضروری وی، دې سره د ممثل په حیثیت کې څه کمی نه راځي. ممثل هغه چاته ویل کیږي چې څوک مثال بیان نه، تمثیل بیان کرنے والا، مثال بیانولو والا. د ده په حیثیت کې دې سره کمی نه راځي. دې به مثال د خپل حیثیت مطابق نه بیانوي،
هغه چې چا مثال بیانې د هغه حیثیت ته به ګوري نو مثال به بیانې مثال په طور چې ته اوس وایې افلانکي سړی مړه د دوانو سړی نه دی د دوانو سړی نه دی او ته پخپله لوی سړی یې که نه نو ته خو مناسبت د هغه سړي او د دوانو راولې که نه نو ته به دې کې خپل حیثیت ته ګورې که هغه دوانیز ته به ګورې اوس وایا خپل حیثیت ته خو به نه ګورې که نه ته به دې ته ګورې چې لکه د دوانو او د دغه سړي مناسبت راشي اوس چې دې خپل حیثیت ته ګورې نو بیا خو وایي چې مړه هغه پلان کې نه دی هغه دونه بې مطلبه انسان دی دونه سپک دی که نه لکه غر دونه سپک سړی مانی نه لیدی دونه سپک سړی دی که نه لکه غر او دا ځکه چې زه لوی سړی یم نو که زه اوس داسې یادومه چې یاره دا پلانکی خو دونه سپک دی که نه چې لکه د میږي په شان یو سړی دی نو په دې خو زه سپک ښکارم ځکه چې زه به ایله میږي یادومه نو زه به غر یاد کړم نو دا خو تا هغه سړي له عزت سیوا کړه بیا کم دی خو ولې نه کړه عزت خو به د هغه هلکه میږي چې ته د سپک سړي شي سره ته مناسبت ورکې که نه په دې خبره پوه شو د پلانکو کور دونه وړو کې دی که نه چې بس یې سمت او د کمتر دغه دی هغه ډبګۍ دی داسې ووایه نه زه خو ډېر غټ سړی یم چونکې او زه ډېر لوی یم نو زه چې د کمترو دا ډبګۍ یادومه نو په دې خو زما حیثیت چونکې غورځېږي یاره د هغې دا کور دونه وړو کې دی که نه چې بس ته به وایې چې بحري بیړه ده نو دی خو به ته لیونی ښکارې دا ته ولې عزت کمی که سیوا کې ولا اوس الله چې کله د دنیا ما فیها او د دې نظام او د دې اسمانونو او د دې ځمکې د خپل نظر کې د سپکاوي ذکر کوي نو ماشي مچان به نه یادوي چې د دې سیزونو زما په نظر کې او زما د شان مطابق خو د دې حیثیت د ماشي د وزر برابر هم نه دی دا ځمکه او اسمان او دا عرش او دا پرش او دا کائنات دا خو زما په نظر کې د مچ برابر هم نه دی داسې به وایي که نه که نه داسې به وایي چې دا خو ډېر لوی دي نو بیا خو د شي سیوا کېږي خپل حیثیت ته به نه ګوري د هغه شي حیثیت ته به ګوري خو دې باندې به دا خره څوک پوهیږي نو دوی وایي وګوره الله لوی ذات دی ایله یې پکې ماشه یاد کړه ایله یې پکې مچ یاد کړه نو مچ خو هغه د دنیا حیثیت راغورځول غواړي نو ځکه د مچ سره یې مشابهت ورکوي که نه د غیر الله د حیثیت را غورځي چې دا ستاسو د معبودان او دا بوتان او دا هیڅ نشي کولی لکه مچ چې څه نشي کولی نو دې کې خو به خدای خپل شان ته نه ګوري د هغې هغه کمزورتیا ته به ګوري په پته پوه شو دا فاسقان د هغې بعضې صفات او قبیح صفات دا بیانوي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه فاسقان دا داسې خلق دي چې دی ماتوي د الله وعده پس د دینا چې د هغې کلکوالی کړی دی میثاق د دې ماده په قرآن کې بل ځای کې هم ذکر شوې ده فاما منا بعد واما نه دا نه دی فشد الوساق فشد الوساق وساق تړل قیدیان چې کله ونیسه په جنگ کې نو کلک وتړه خلاص تنه نشي کافران نو وساق تړل نو میثاق څه ته وایي داسې وعده چې هغه کلکه تړلې شوي چې هغې ته مونږ عهد او پیمان وایو کلک تړل نو دا فاسقان چې دي نو دا هغه خلق دي چې دی الله پاک سره کړې شوې وعده هغه ماتی پس د هغې د کلک مضبوط تړلو نه دا څوک دی نو دا هغه خلق دی چې چاته سو فیصد دا پته لګېدلې وه چې دا پیغمبر دا هغه اصلي پیغمبر دی چې کم ذکر په تورات کې دی یا په انجیل کې دی او کم مطلب دا دی چې دا
پخوانا زمونږ یو تصور دی چې دلته به یو پیغمبر پیدا کیږي. ابن خلکان یو سړی تیر شوی دی، هغه په خپل تاریخ کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د یو سفر ذکر کړی دی. ویلې مې درته ده نو هغې کې هغه ویلي دي، خو خیر اوږده خبره ده، خو مختصر شکل کې دا ده چې زه په یو سفر باندې لاړم او زما نه لار روکه شوې وه. نو بیا په یو ځنګل کې یو رڼا راته ښکاره شوه د شپې، او بس هغه ځای ته بیا ورغلم. نو یو سړی او هغه راته ورکو لوکه، او زه دننه لاړم او شپه مې تېره کړه، او باران او سیلی وه، هغه راله پناه راکړه، شپه مې تېره کړه، هغه راباندې خوراک مراک وکړه. چې سار شه او رڼا ولګېده، نو ماته ویې دی خورا شه، یو ځای ته یې بوتلم په هغه کور کې، او هلته یو کپړه یې داسې کلو کړه. نو چې ما وکاته، نو مخامخ یو بوت جوړ شوی و ماته ولاړو، او ما ورته کاته. ماته ویې دا پېژنې؟ چې ما هغې ته وکاته، ما تندی له ټک را واچو، لکه دا بوت دې څنګه جوړ کړی دی؟ ما ته ویې دا پېژنې؟ ما ورته ویې او پېژنم، دا زمونږ د کلي دی او د ده نوم محمد دی. دا لازه الکو ما وی بیا بله کپړه داسې کړه چې دا وګوره دا پېژنې. وی چې هغې ته مې وکاته، مې چې دا خو زه یم، دا خو زما شکل تا جوړ کړی دی، دا څنګه جوړ کړی دی؟ زه خو تا پېژنم نه، ته ما نه پېژنې. بیا وی دا پړدی داسې کړه، دا پېژنې؟ بیا مې تندی له ټک را واچو، دا خو بل دا زمونږ ملګری دی، د نوم عمر دی، دا دې څنګه جوړ کړی دی؟ ما ته وی دا درې واړه پېژنه کړه. تورات کې او په انجیل کې د دې پیغمبر او ستاسو د دواړو د شکلونو د یو یو شي داسې تفصیلات راغلي دي چې ما کتاب ته کتل او دا مې جوړول چې دا به پیغمبري، او دا دواړه به ملګري، او دا څنګه شکل سره چې ما دا بوتان او د دې دا ترتیب جوړ کړی دی، په دې شکل به ستاسو قبرونه ومي. اما تندی له ټک را واچو چې یا خدای، دا دی ته داسې پته ده چې دا به اخیری پیغمبر به داسې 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 په هر څه پوه دي، دا یهودیان او دا عیسایان، او هر څه په دې تورات او انجیل کې د پیغمبر پاک لیکلی دی. نو ځکه خدای وویل چې یعرفونه کما یعرفون ابناءهم، دی دا پیغمبر داسې ټیک پیژني لکه سړی چې خپل زوی پیژني. دوه لکه کسان چې را روانې که نه، نو یا لکه د ټولو خلکو یوه پوزه یي، او دقه دوه شونډي یې، دوه سترګې یې، دوه ننګي یې، دوه غوږونه، د چا خو دوه پوزې نه که نه، او هر شکل کې فرق دی، هر شکل د بل نه بل شانې. خو تا نه به پکې خپل زوی خطا نه شي ګورې، دا پکې نه خطا کیږي. او ګوره داسې یوه بله نقطه دا به دې کرام شي، بیا به مو وایو، خو داسې نه دی ویلی چې یعرفونه کما یعرفون آباءهم، دی دا پیغمبر داسې پیژني لکه سړی چې خپل پلار پیژني. پلار هم د زوی نه خطا کیږي که نه؟ د زوی نه پلار نه خطا کیږي، د پلار نه زوی نه خطا کیږي. خو داسې ونه وایي چې د سړي نه پلار نه خطا کیږي، څنګه چې د سړي نه پلار نه خطا کیږي. د هغې وجه دا ده چې د پلار ګورې د زوی هر اندام لیدلي، دا زوی چې ماشوم و که نه، نو بربنډ به ګرځېده او د پلار ورته کتلي و، نو د دې په بربنډ ټول وجود ولې لیدلی دی؟ او زوی خو د پلار هر اندام نه لیدلی، نو هغې چې څنګه پېژني داسې دې نه پېژني. او خدا ده چې فلما عرفو به کفرو، نه فلما عرفو کفرو به، چې کله وپېژن چې دا خو واقعي هغه پیغمبر دی، وی نه دا هغه نه دی، دا هغه بشنې سترګې، دا وی هغه نه دی. حالانکه تورات کې لیکلي وو چې دا هغه به تکې تورې سترګې، وی نه دا هغه بشنې سترګې، ځکه ورته خدای ویلي ولا تکونو اول کافر به، لومبني کافران تاسو مه جوړېږئ ګورئ، ځکه چې ستاسو د لاسه به بیا خلک کافران کېږي. تاسو پوهېږئ او ګوره دا چل کوئ، دا کوړه ده د چا په ملا باندې؟ د ملا صاحب په ملا. ملا صاحب ته خو پوهېږئ که نه؟ دا خلک خو نه پوهېږي، ته خو پوهېږئ. دا شاندي مو نو دی کلک پیمان کړی دی د دغه سره. قرآن شریف کې د یو بل
ذکر عمر غلی داغنم تبع وقوم تبع یو ځای کې ری کنه کذبت سمود وعاد وفرعون وقوم تبع قوم تبع غالبا سورہ قاف کې ده دخان کې او اصحاب الایکه وقوم تبع نو قوم د تبع خو هغه خو جهنميان او خو دوزخ ته دي دا که ځاغي ذکر خو الله تعالی په کافرانو کې کړی ده خو تبع په خپل چو کنه نو هغه په باره کې پیغمبر پاک ویلی دي چې تبع پسې ګوره هغه بد نه وای هغه مسلمان شو نو هغه د پیغمبر علیه السلام نه په سوونو کاله مخکې تیر شوی دی په سوونو کاله او یهودی مولیان ورسره وو او تورات هم ورسره وو او دی د یمن بادشا وو نو په دغه لار باندې تیرېده نه چې مدینې ته را ورسېد که نه نو بس هغې چې یو خوا بل خوا وکاته او د کجورو ونې وې تبع ته ویې جی صبر وکړه زو نه دا د اخیري پیغمبر د پیدا کېدو ځای دی ابه دلته راځي ګوره دو دې ته علم وایي ښه دې ته علم وایي علم نقطه درته ووایم نه بس مې نه وایم درته ابراهیم علیه السلام لا خدای پاک دو زامن پیغمبران ورکړي اسماعیل او اسحاق صحیح شو یو بل زوی مو د هغه نوم مدین و خو پیغمبر نو نو ګوره چې د اسماعیل علیه السلام تذکره ورته خدای کړې ده که نه اسماعیل علیه السلام نو ورته ویلي دي چې ده ته نه سوال وکړه وقاله انی مهاجر الى ربی سیهدین داسې دی رب هب لی من الصالحین فبشرناه بغلام حلیم مونږه اغلا د یو صبرناک زوی زیرې ورکړه صبرناک وګوره د صبرناک زوی زیرې ولا ورکړه فلما بلغ معه السعی قال انی ارى فی یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى بچې څنګه دې خوښه ده خو ما خوب لیدلی دی لالوم دی نو هلته چې هغه زیرې ورکړی نه کې ورته ټکې څه استعمال کړی حلیم حلیم صبرناک ام دقه شان زیرې ولې د اسحاق علیه السلام باره کې ورکړی دی نو هلته کې ورته ویلي دي فبشرناه بغلام علیم مونږ هغه له د پوهې زوی زیرې ورکړه اوس هغه نسل کې شعر را روان دی نو چې په نسل کې را روان دی نو حلم را منتقل شوی دی امت محمدیتا او علم منتقل شو بنی اسرائیل تا نو داغ علم نو هغه چې را منتقل شو نو چې دا یهودیانو دا مدینه باندې راغله کنه او چاپیر دا شو کا تر وکا تا دا کجوری مجوری ولید ودا د اخیر پیغمبر غزه دی صاحب دلته برازی دا داغه مهاجر دی مهاجر نه ګوره مهاجر مهاجر خو سړی ته وایي چې کوم ځي مهاجر هغه ځای ته وایي چې کوم ځای ته هغه هجرت کوي ویدا هغه ځای دی بس هغه هم ودرېده او دې زر تورات راواغېسته او تورات یې ولوسته او هغه ځای وکته ویدا دی دې ته پویه وایي ښه خو په پویه خو سړی نه خلاصېږي نو بس هغه چې کوم دی نو ده بیا داسې کار وکړه چې دقل تکې یو کوټه جوړ کړه یو کور یې جوړ کړ او په هغې کې یو سړی دیره کړه او هغه له یو خط ولیکه او هغه خط یې هغه له ورکړه ورته وې که ستا په جمدانه باندې پیغمبر علیه السلام اخیرې پیغمبر ستا په جمدانه پیدا شه نو زما دا خط به ورکې که پیدا نه شه نو ته به خپلو بچو له هغه خط ورکې نو هغه به بیا ورته هغې وله ورکې او هغې ته به وصیت وکړي چې که ستاسو هغه کې پیدا نه شو نو بیا به هغې خپلو له ورکړي به هر کله چې ورسېده هر سویم نسل کې چې ورسېده نو زما دا خط به هغه ته ورسي او هغه خط کې ورته لیکلي وو زه تبع یم ملک حمیر د حمیر باچا او یاره چې زما خو ملاقات شوق خو دا ده چې اندازه داسې ده چې تا خو لا پیدا نه اوس په دې سات کې او زما دا خط واخله ازما در باندې دا اوس نه ایمان ده
پیغمبر علیہ السلام چې کله مدینه منوره ته ورسید په سوونو کاله پس نو یو ورته وی اوخه به ما کر راولې بل به ورته ما کر هر چا د اوخې واګې نیولې ځان پسې راښکه. پیغمبر علیہ السلام ورته وی دعوها فانها ماموره پرېږده د اوخه په آرام پرېږده دا ماموره ده د خدای د طرف نه دا زما په اختیار کې نه ده د دې واګې د خدای لاس کې دي بس پرېږده تاسو نو واګې پې د پاسه واچولې بس په آرام کېناست پې د پاسه بس هغه اوخه ګرځېده را ګرځېده تاوېداره تاوېده آخوا پس آپه لځه او دېخوا راځه انیغه لاړه او د ابو ایوب انصاری د کور مخې ته کېناسته نو دا هم اقه کور و چې کوم پیغمبر پاک له جوړ شوی و دا بل نه و خو ابو ایوب پکې اوسېده نو بس هغه ته کډه را بار کړه او پیغمبر پاک ور دننه شو گویا کې پیغمبر پاک خپل کور ته دننه شوی دی. نو په سوونو کاله مخکې خلک دونه پوهېدل چې دا یو سړی به پیدا کیږي خو چې سړی پیدا شه کله نو بس بیا وی کفرو بی نه نه دا هغه نه دی ولې هلته چودراهټ ختمیږي بیا بیا خو خلک د ده به مني نو مونږ له خو به خلک نظرانې او شکرانې نه راوړي خدای شان دی. دا مسئله شو نو دا د خدای سره دی وعده کړې ده په کتابونو کې د دې وجه تاسو دا خبر زده کې چې په مقدمه کې دا خبره تیره شوې وه چې د ټول قرآن مرکزی مضمون څه دی توحید باری تعالی دا د ټول قرآن مرکزی مضمون د دین هغه ټول پرکار ته شوی دی پرکار مثال مې درکړی و چې د پرکار خو دوه طرفه وي که نه نو هغه یو هغه څوکه وي او هغه پینسل وي نو هغه پینسل باندې چې ته کومه دایره تاوی نو دا دایره څه دی دا انسان دی باس ټول د انسان نه دی او مرکزی نقطه څه ده لا اله الا الله به اصطلاح تبلیغیانو د الله نه کېدو یقینا مخلوق نه کېدو یقینا دا هغه نقطه ده دا شی شو چې کله دا وشوه نو دا خو مرکز دی د خبرې خو بیا هر یو صورت چې دی هر یو صورت نو د هغې یو مرکزی مضمون ګوره هر یو صورت په یو عمود باندې ولاړ دی هر صورت په یو خپل عنوان سره روان دی او چې سړی په سوره یوسف کې د مونځ او دس احکام تلاش کوي نو دا خو د والو قابل نه دی چې د مونځ او دس خبرې په سوره یوسف کې تلاش کوي هر صورت کې خو هره خبره نشته نو د سوره بقره مرکزی مضمون څه دی خطاب مع الیهود یهودو ته خطاب اگر چې د هغې په ضمن کې مسلمانانو ته ډېرې خبرې سوره بقره چې دا نو دا مشتمله ده په څلوېښتو رکو باندې څلوېښت نو هغې کې تورې زه ته خیم ها دا ته خیم چې دا دا په 40 کې اتلس رکو چې دي نو دا یهودو ته خطاب دی ښه اتلس لومبنی اتلس او ورپسې بیا 22 پاتې کیږي د یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرین دا د قزینا تر اخره پورې د دې مرکزی مضمون بیا مؤمنانو ته خطاب دی دا ابتدا کې اتلس رکو دا یهودو ته خطاب دی ادا ورپسې 22 رکو مؤمنانو ته خطاب دی اگر چې د مؤمنانو هغه خطاب هم داسې دی چې دې سره په تعلق کې دی خو خطاب مؤمنانو ته دی نو دا ټوله خبره د دې بنیاد باندې ده چې هغه خلک چې هغې ښه پوهېږي او ښې خدای سره وعدې کړي دي او کلمې ویلې وه په خپل وخت هغې اوس هغه خپله وعده ماتوي ویقطعون ما امر الله به ان یوصل او دی کټکۍ هغه څه چې الله پاک د هغې د جوړولو حکم کړی دی
نو اس دی تے چکل حکم کڑے دے نو دین کتا دا مکے مشرکان نو اخلے ناغیل خو پیغمبر دا دین مخ کراغلے نو کلے ہوتا حکم کڑے دے کنا پا دے خبر نو پوئے گئے وہی گورا ما امر اللہ به ان یوصل دی کٹکی اغه شی چې الله پاک دا غې د کولو او دا غې د جوړاولو حکم کړی دی نو هغه څه شی دی هغه د الله احکامات نو الله احکامات خو مشرکانو ته نور راغلی خو د دې وروسته به اوس راځي نو دا یهودیان یا دی دی یهودو ته خدای د جوړاولو حکم کړی دی دی کټکی و یفسدون فی الارض اپ ازمکه فساد کوي فساد دقه دی چې خلق منی کوي د دین نه اولئک هم الخاسرون دا تاوانیان خلق دی برباد قوم دے دا اس یو بل خبر دا چہ دا دا قرآن دا انسانی تخلیق پا حوالے سرا پا آغا گنے چنے مضامینو کے دا چہ دا دیر اہم دے کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون تاسو به څنګه د الله نه انکار کوي او حال دا دی چې الله چې تاسو مړ وی نو الله جمدی کړی او بیا به مړ کې بیا به تاسو مړ کی بیا به هم جمدی کی بیا به تاسو هغه طرف ته واپس کیږئ نو د دې نه څه ثابت شو سو جندونه سو مرګونه دو جندونه او دو مرګونه کنه وکنتم امواتا فاحیاکم تاسو مړوې جم دی کړې بیا به مړ کی بیا به جم دی کی نو دوه ته مرګونه ثابت شو دوه ته جندونه ما مسئله خدا سے نه ده مسئله زه کدا سے نه ده چې ویلې دي په سر کې چې وکنتم امواتا تاسو مړوې او تاسو ته ما یو شی ویلو که چاته یادی چې تقابل په څو قسمه دی په څلور قسمه نو په هغې کې یو تقابل تقابل عدم والملکه که نه تقابل عدم والملکه تقابل عدم والملکه دې ته وایي چې مطلب دا دی چې دوه داسې سیزونه دی یو بل په ضد کې چې دا بل هم دغه کیدی شي لکه ړوند او روغ نو هغه ړوند چې دی نو هغه ته ړوند کله وایي چې هغه کې ما من شانه ان یکون بصیرن کنه چې هغه د سترګو قابل وي نو خلک ورته ړوند وایي کنه داسې څوک وایي چې دا موبایل ړوند دی شتۍ ړنده ده شتۍ داسې ویلي ټوپۍ ړنده ده ړوند خلک ځناور ته وایي انسان ته وایي دې ته خلک ړوند وایي نو امواتن چې دلته وایي چې تاسو مړ وی نو چې کله دا بني آدم د سره پیدا نه و نو ده ته مړ ویل جایز وو اوس په دې پوه شو ده فاحیاکم نه خدا دې جمدې شو که نه ژوند ته راغی خو چې کله لا دې پیدا شوې نو نو هغه حالت ته ولې مرګ ویل جایز دي سر مرګ خو هغه څیز ته وایي چې په کوم څیز کې د حیات ماده وي نو ته به ورته مرګ ووایه که نه نو چې لا دې پیدا نو نو خو دې مړ هم نه و که نه مړ خو به دې اله شي چې ژوند په کې راشي بیا مړ شي په دې سوال تاسو پوه شوئ نو دا وکنتم امواتا نه څه مراد ده نو دا ګورې یو اشاره ده باریک او خفیفه اشاره چې ډېر کره ته ورته ذهن نه ځي ګورې د خلکو او دا باریک اشاره دې ته ده چې بل الله پاک د بني آدم ارواح اول پیدا کړه او په هغې کې جن پیدا کړ ارواح صرف روحونه بیا د هغې نه وعده واغشته الستو بربکم قالو بلا زستاسو ربیم کنه هغې ورته او یې ښه نو چې کله دا وعده تنه واغشته لکه که دا روح مړ وې مړ نو د مړ شي نه خلک وعده اخلي نو د روح کې د روحو دا ژوندونو ژوندون حیاتو هغه حیات نه وعده واغشته دغه روح نه ښه نو چې کله ته وعده واغشته نو بیا خو لا جسم ونه کنه جسم خو به چېرته په دوه زره او درې زره او څلور زره کاله پس پیدا کوي نو هغه روح یې په آرام کېښودې یو ځای کې هغه په آرام کېښودو ته مرګ ویلې ښه وکنتم امواتا
روح جم دیو خو بیا دا روح مصرف نو کنه پا روح پا روح سک سک اوس پا روح نو غی پا یو کولڈ سٹوریج کې کې هوت کولڈ سٹوریج پی جنې او بار وطنونو کې چې مړی وشي کنه او هغه الا روڑی نه ای باندې خو بلا وخت لګي نو هغه په هغه فریج کې کی دی کولڈ سٹوریج نو مړی اور شي نو چې روڑی نو بیا بیا روباسي نو هغه ټول ارواح په اربونو کربونو هغه ټول په هغه کولڈ سٹوریج کې په آرام کې خور چې کله اراده وکي چې پلان کې پیدا کوم نو هغه پلان کې دلته وجود تیار کی په رحیم مادر کې هلته نه هغه روح راولي دلته پکې واچي نو دا چې کله دی پیدا شو نو یو جن هغه وو او وکنتم امواتن بیا هغه روح مړ کړی دی ایښی دی په آرام هغې ته موت ویلی دی نو ژوندونونه څو شو درې شو که نه یو د روح هغه ژوند شو ادوا او یو د دنیا دا ژوند شو دا موجوده او یو بیا قیامت کې شو نو ژوندونونه درې شو او مرګونه دوه دي یو د روح هغه مرګ او یو دا چې خلق مړه کېږي دا مرګ خدای کې یو سوال دی قرآن شریف کې پخپل هم راغلی ربنا امتنا اثنتین واحیتنا اثنتین خدای دوه پیرې دی وژلي وو دوه پیرې دی جمدی کړي وو دا موته اشاره ده خدای دوه پیرې دی وژلي وو وژلي نو وژلي خلق جمدی وجنی کنه نو چې نو پته ولګېده چې دا یو وژلي دا دا اوسنۍ چې خلک مړه کېږي دا وژلی یاد دی او هغه دویم وژلی رومنی دی چې هغه روح یې وژلی دی په آرام کړی دی بس هغه یاد دی خو دغې باندې سوال دا دی اوسه چې هغه روح یې خو یاد کړی نه دی نو بیا ای په کار دا وه چې ای نو داسې ګرانه خو خدای ته نه وه چې داسې ویلی وی چې ژوندونونه درې امرګونه دوه داسې به یې ویلی وی که نه چې درې پیرې ژوند دوه پیرې مرګ نو دا یې ځکه نه دی ویلی چې اصل کې هغه ژوند د بني آدم د مکلفوالي نه بار دی په هغې خو ته مکلف نه یې هغه تا ته یاد نه دی هغه چا ته یاد دی لکه خدای پاک زمونږ د ارواحو نه وعده اغېستې وه چې زه ستاسو رب یېمه که نه یمه او مونږ ټولو ورته ویلي وو چې او خدای ته زمونږ رب خو چاته یاد دي سیوا د زنون مصري نه زنون مصري یو بزرګ تیر شوی دی او هغه ویلي دي وایي چې کله په عالم ارواح کې عالم ارواح کې چې خدای پاک ارواح ځان ته مخامق کړه او یې ځان ته مخامق کړه نو ویې دی ټولو انسانانو ته ویې چې الستو بربکم او قالو بلا نو ما چې ورته کوم بلا ویلی دی هغه ماته یاد دی نو دا زمونږ د هغه خبرې نه دي زمونږ دا اصل کې د بعضې خلکو پرواز وي او دا د بعضې خلکو پرواز وي هغې ته مونږ پرواز نه شو کولی بس دا جدا خبرې دي د خپل خلک دي ښه لکل فن خپل خپل سړی یون دا ارفن خپل سړی ګوره ښه دا زمون کار نه دی دا زمون پرواز نه دی شیخ حسن جان صاحب خبره وي دغه پرواز ډیر اوچت دی او حافظ ابن حجر ورپسې ځان نشي رسولی ثم الیه ترجعون نو دی نعمتونه یاد کړه اخر کې به وي ورځی به تاسو خدای ته به مخامخ کېږي رجوع به کوي سوال دی کې دا دی چې مرګ نعمت دی که نه دی نو او دی ښه چې چا په ایمان باندې ژوند تیر کا اعمالو سره نو پیغمبر پاک فرمایي چې تحفت المؤمن الموت د مسلمان لپاره خو مرګ تحفه ده بزرګانو ویلی دي دا حدیث نه دی اوس دا ورپسې خبره حدیث نه دی الموت جسر یوسل الحبیب الی الحبیب موت مرګ یو پل دی محبوب خپل محبوب لرسوي نو د ایمان خاوندانو لپاره خو مرګ لوی نعمت ده خدای ایله په آرام شي پیغمبر پاک ویلی دی چې سړی مړ شي نو مستریح او مستراح منه یا دې پارام شي یا ته خلک پارام شي دې پارام شي د دنیا د ستړیتوب نه د مرضونو نه د غمونو نه د پریشانو نه د غریبۍ نه د لوږو تندو نه پارام شي د ایمان خاوندو جنت ته لاړ پارام شو بس او که نه شیطانو نو مستراح منه خلک ته پارام شو ایله ته خلک پارام شو او اپا ته خدای روک کچتا هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا الله پاک هغه ذاته چې تاسو د پاره هغه پیدا کړی چې په دې ځمکه دی د دې نماز خلکو ډېر خراب مطلب اغشته دی کمیونستو وایي چې په ځمکه څه دي دا ټول ستاسو دي نو چرکو یو مرغه او چې چا ونیوه د هغه پوه شوې په ځمکه چې څه دي دا ټول ستاسو دي نو استعمالوی بې تپوسه
خراب و خلق و دا سے نگا کڑی دے خواہ دا مطلب ہونا دے دا اریو سیز دا پارا اللہ پاک سو حدود مقرر کڑی دے سو حدود دی سو قواعد دی سو ضوابط دی دا غی مطابق با استعمال ہے سو مستوائی لسمائی مولیانو لکلی دی چی دا استوا پسیلہ کے کل الہ راشی نموراتین توجہی خواہ دا استوا پسیلہ کے چی کل الہ راش علاکہ دا استوا پسیلہ کے کل علا راجی گورے استوا علی العرش الرحمن علی العرش استوا علا نو علا چراشی اب بیا پخپل زیوا جل تسم رات دے پیش خودل تا الہ را غلے دے او استوا پسلے کی چے الہ راشی نو مراد تے توجہ ہی دا سن چ اللہ تعالی اسمان مانے کی ناس تو ول اعوذ باللہ توب من خدای تا خلق دا مانے کی قمق الخلق دی او دغه باندې نه پوئیږي جی په هر حروف جارو په استعمال نه خبر نه دی الہ مطلب اللہ پاک متوجہ شو اسمان طرف تا فسواہن سبع سماوات نو آسمانونه تیار کړ او برابر کړ برابر کړل سواہن برابر کړ او بیا د ار اسمان خپل خصوصیات دي او په ار اسمان کې خپل مخلوق پیدا کړی دی هغه ته بل ځای کې اشاره کړی دی واوحا فی کل سماء امرها په هر اسمان کې دا غی خپل امور دی یو لوی کائنات ته برا دا ښکته خو هیڅ نه دی دا ښکته دنیا خو هیڅ هم نه ده دا ښکته چې په څه په نظر راځي دا څه چې دی دا ستوري او دا سپومه او دا نظام او دا کائنات دا د اسمان په مقابله کې داسې دی لکه داسې یو میدان چې دا غی یو سر او بل سر نه ښکاري او په منځ کې ولې یو پیاله کې دی بس دا اسمان په مقابله کې دا پورا کائنات دو نړوکې دی اسمان او بیا د هغې نه پاس بل اسمان او بیا بل اسمان او بیا بل اسمان او بیا وه فلک الافلاک وم اسمان بیا پې جنتونه بیا پې عرش د الله تعالی یو کائنات دی یو دنیا دا عالم دی و هو بکل شیء علیم او هغه په هر یو شي باندې عالم دی بس ته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغرنا بفضلك عن من سواك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله